د امریکا دفاع وزارت وایي د تازه دمو امریکای سرتیرو یو لیوا افغانستان ته رسیدلی. د دې ځواکونو شمیر نه دی خودل شوی، خو افغانستان کې د امریکای ځواکونو عمومي قومندان جنرال نیکولسن مخکې ویلي وو چې د دې سرتیرو شمیر به زر کسبي. امریکای پوځي چارواکي وایي د امنیتي ځواکونو د ملاتړ لیوا به د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې په برخه کې فعالیت کوي. افغانستان داسې مهال تازه دم امریکای سرتیری راځي چې په دغه هیواد کې د حکومت او ولس لخوا د سولې غږونو هم زور اخیستی. پوښتنه دا ده چې د سولې د هلو ځلو سره جوخت د سرتیرو اضافه کېدل په څه معنی؟ د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. په نن کې افغانستان ته د امریکای سرتیرو د لیوا پر راتګ غږیږو چې پر موضوع به راسره دوه قدرمن میلمانه باسو کې سیاسي شنونکی نجیب الله جامع او پوخانه ولی محراب الدین محراب. ستړي مشي محراب څنګه بس له تاسو څخه پیل کوم، افغانستان ته تازه د امریکای سرتیری راځي، دا به د جګړې پر کوم اړخ تاثیرات ولري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاکر صاحب تاسو ته، جامع صاحب ته، تلویزیون کارکونکو ته، همداسې د تلویزیون درانه لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. راځو ستاسو پوښتنې ته چې ډېره ښه پوښتنه ده. رښتیا هم چې د امریکایي سرتیرو راتګ په دغه وخت کې چې خبرې د سولې کېږي، او فکر کوم د کابل دوه ناسته د دولت لخوا غږ د سولې په مخالفینو باندې، او همداراز فکر کوم چې د امریکایي سرچینو نه هم داسې معلومیږي چې دوی هم د سولې غږ کوي، نو په هر صورت باندې زه دا فکر کوم چې اول خود دی دغه سرتیری چې راځي اول لیوا، خیر اول لیوا خو تقریبا درې زره کسان باید وي، اما داسې معلومی چې وایي زر کسان دي تقریبا، نو په هر صورت هغه تعداد باندې به موږ نه ځو. زه دا وایم چې د افغانستان امنیتي ځواکونه اوس هم لکه 15 کلن یا 14 کلن عمر لري، نو دا تقریبا ضرورت لري تعلیم و تربیه ته، ضرورت لري نوی تکتیکونو ته، د جګړې او د محاربې باید افکار تبادل نظر وشي. زه دا فکر کوم چې د دې ځواکونو راتګ افغانستان ته، چې خپل امریکایان هم وایي چې دا به جنگی رول نه لري دی، البته تقویتی او همداراز تربیوی تقریبا رول به ولري. زه فکر کوم چې دا ښه ده او د افغانستان د امنیتي ځواکونو لپاره تقریبا یو مورال تقریبا د اوچتولو لپاره. کچېرې خبره د تعلیم او تربیه وکړو، په همدا اوس په افغانستان کې څه باندې 2000 کم 10000 امریکایي سرتیري شته د افغان ځواکونو د تربیه لپاره، د روزنې لپاره. یوه کده ده چې اول خو دوی ته هغه روزنه نه ورکول کېږي چې لکه څنګه پکار ده، ځکه چې اړتیا ده د ځواکونو رهبری وروزل شي، او بهرني ځواکونه د افغانستان د امنیتي ځواکونو پر د رهبری پروژنه کې کوم کار نه لري، او په دې برخه کې وایي څه کار هم نه دی کړی. نو چې 1500 یا 1500 سرتیرو کار ونه کړ، زر سرتیری به څنګه د افغان ځواکونو د روزنې لپاره موثر تمام شي؟ ما خوارزو که شاکر صاحب چې زه خدا وایم چې افغان امنیتي ځواکونه الحمدلله اوس ښه کافي روحیه لري، او د دې وړتیا اوس لري چې د وطن د سرحداتو نه دفاع وکړي، او همداراز زموږ ملي پولیس چې دي هم تقریبا کولای شي چې امنیتي مسایلو کې پوره به نه وایو چې دوی کاملا پوره تدابیر د امنیتي نیولی شي، اما بیا هم د دې ضرورت شته چې د دې د تعلیم او تربیه ولو که دننه په خپل وطن کې د خپل یعنی افغاني منصوبینو یا افغاني منصبدارانو لخوا کیږي، او یا که خارجي قوتونه هم در از په دغه برخه کې کومک وکړي. زه فکر کوم چې یعنی د زده کړې د تعلیم او تربیه په حق لباندې ولو که مقصد د هر طرف نشوي، چې امنیتي ځواکونه زمونږ لک کوشش وشي چې تعلیم تربیه کې ورسره مرسته وشي، او همداراز زه بل دا وایم چې یعنی کوشش دا وشي چې زموږ خپل امنیتي ارګانونه د تجهیز او تسلیب برخه کې لږ کوشش هم وشي. نو زه هیله مند یم چې ولې چې دا خپل ځواکونه زموږ د افغانستان د اراضي سره، د افغانستان د دې سره بلد دي، انشاءالله کولای شي چې
یعنی پرمختګ وکي. اصلي خبر هم دلته د محراب صف چې غوښتن را کیږي چې زموږ خپل ځواکونه د تجهیز شي او تمویل شي په زیاتې نور سرتیری زابه کیږي. دا یو اړخ ده. بل اړخ تاسو اشاره کولای چې دغه ځواکونه په جګړه کې دومره رول نه لري. ولی واشنگتن پوسټ لیکلی دی چې دغه تازه دم امریکایي ځواکونه چې له نویو الوتکو سره مل دي دا به د طالبانو په شاتم بولو کې ډیر مهم رول ولري. نو فکر نه کوي چې لوی خو د سولې غږ له بل خوا په جګړه باندې پنګونه؟ فکر کوم چې د سولې خو زه فکر کوم چې هغه اولین غږ دی زمونږ او زمونږ اولینه خواسته ده. ولی د سولې په ارزښت چې څونه موږ پوهیږو افغانان پوهیږي فکر کوم چې هیڅ دنیاوال به په دې ارزښت باندې نه پوهیږي. سوله ښه نوم دی او سوله د الله حکم دی. نو د سولې دپاره که څونه هلې ځلې وشي که هغه د هرې لارې نه وي فکر کوم چې د هرې دروازې نه وي که د بهرنیانو له طرفه وي که د دننه نه وي نو سوله خو یو اصل دی. فکر نه کوم چې د سرتیرو اضافه کول د سولې پیغام نه بلکې د جګړې پیغام لري. د جګړې معنی لیکدوي له ځان سره لکه چې د شاکر صاحب د دې خپل په وینا باندې چې دا به یو کومکی تقریبا قوت وي دا به د روزنې په برخه کې ډیر زیات به کومک وکړي د افغانستان د امنیتي ځواکونو سره او جنگی رول به ډیر زیات په افغانستان کې دی ونل لري فکر کوم. مننه. اگر زموږ تاسو مهراب صاحب جامع صاحب د تازه دم امریکایي ځواکونو مسله داسې مال مطرح کیږي چې په هیواد کې د سولې لپاره غوونه پورته کیږي هغه هم د ولس له ادرسه. کابل او هلمند دوه مهمې بیلګې دوه مهم مثالونه دي. تازه دم امریکایي سرتیری د افغانستان د سولې پر دغو هلو ځلو باندې څه تاثیر کولی شي؟ مننه جناب شاکر صاحب. پهل کې تاسو جناب دګمیز ګډنوال درسته او د کابل نیوز تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. نه کې هلي په داسې حال کې چې یو میاشت مخکې د کابل د سولې دویم کنفرانس سره سو او هلته د ولسمشر غنی لوري د سولې لارې مخکې شو په هغه وړاندیزونه چې پخوا دوی طالبان ته نه وکړي او حکومت او نړیوال ټولنې ته چې د امریکا سفارت بیا ول شي موږ تاشکن کې تاشکن د سولې په ناسته کې دا زیات کو چې بیا ونسو. نو دغه کنفرانسونه د سولې لپاره دغه مانورونه ترسره کول او بیا په دوه څو تقریبا څو نیمه مخکې د امریکا د دفاع وزیر جنز ماتیس او ترڅنګ د ډامپورټ راته کابل ته او د هغوی لوري د ټرامپ له لوري د دې پیغامونه راوړل چې جګړه په مات حالت کې ولاړ ده او هغه تیوریان او نظر پدادان چې یو وخت د کمونیزم په اړه ورکل کېدی چې وایي ماته خوري هغه په دښته کېدو دي. بل بل ورته د سولې له غږ سره موږ تاسو ګورو چې نوي ځواکونه راځي د جګړې اور تازه کېږي او یو لیوا ځواکونه راځي او یعنی یو لور ته د جګړې خبرې او بل لور ته د سولې خبرې دا په هغه حال کې متناقض دي او هغه څه چې دوی د سولې پر وړاندې د افغان حکومت لوري خو یعنی افغان حکومت سولې ته په مقابل کې دوی جګړې ته زور کوي. دغه هغه د دوی نیتونه د سولې پر وړاندې هغه چې افغان حکومت باور غواړي رامنځته کړي ولسی او ټولنیز ذهنیت چې حکومت اراده او واک او اختیار بحث یې اتمرسي په واشنگتن پوسټ سره په مرکه کې ویل چې موږ د دې صلاحیت او واک لرو چې د انداز موږ اختیار د سولې کول. فکر کوم یو بل پلمه وسلو مخالفین ته پلاس ورزي. تاسو ګورئ چې د هلمند کمپرلت چې رامنځته شوی دی د سولې د پاره ولسی خوځښت هغوی ته طالبانو په خپل لومړني غبرګون کې ویلي دي چې تاسو لاړ شئ امریکایي اډو کې د سولې غوښتنه وکړئ. یو ډول بانه په دې سره بیا هم وسلو مخالفین ته پلاس ورغله چې موږ تاسو ته وایي چې وایو د امریکای ډو کې د سولې غوښتنه وکړي او دغه د نور تازه دم امریکای سرتیر راځي او په جګړه باندې ټینګار کوي. او طالبان په خپل پانه کې بس لري د تحلیل په نامه پاکی دوی نظر داده چې د کابل او د هلمند او کابل د سولې غږ د ولس د زړه غږ بل دی او د یوې مشروع غوښتنې تر وړل تر یو حد او تر یو کچ پورې خلاغلاسن ولې د خو غوي هغه خپل مجبوریتونه چې په افغان جګړه کې روان دي او نه د جهاد وخت افغان مجاهدونو او افغان ولس د دې د غدلو چې یعنی دا چې جګړه تفلید دا چې د سولې واک د افغان حکومت سره ده او د امریکایي دوت چې په دغه کې ده شورا کې د تاسو لرسي دا هم رښتیا کوي. تر څنګه دغه ډول خبرې دغه د نوې سورتیور راتک په دې معنی ده چې پاسل کې امریکا سول نه غواړي یعنی یو ډول نورې پلمین پلاس ورکړي دوی جګړې ته دمنه چې دوی ستراتیژي جګړې دي دوام ستراتیژي ده. کابل زمیر کابلوف
څوخ مخکې دین دی ویل چې امریکا په افغانستان کې جګړه وکړي او په سیمه کې نوې هدف چې دایش بلګه ده او د منځني ختیځ وادونه او د دغه سازمان د شانګهای سازمان چې وسمتي اقتصادي او سیاسي ده هغه دی برخه کې دغلري او د خاورې میانه په نامو د ایران یو رسمي اژانس هغه وایي چې افغانستان د وی نه جبرامیدونکو یا دغه جګړې په لور چې دوی په اختیار کې نه روان ده په عین حال کې کوم تاسو راسو د افغانستان کځه سیمه ایز آباد هم لري هغه دغه دی تازه کښاله چې دی واشنگتن او د مسکو په اړیکو کې دی اروپا په سر باندې متسوی ده او امریکا یا ترامپ شپیته روسی ډیپلوماټ امباسي او دا په نړیواله سطح دی روسی هغه حیثیت او اوتوریته تر کله ولرولي روسیه په مقابل کې نه واز چې شپېتو ډیپلوماټان وستلو بس مخته کوي حتی د یو دی کنسلګری د ترلو بس کوي او د دغه ټولو جګړو او د دغه ټولو مخالفتونو دا به د دې غشبه او د دې دغه به د دې دالو په وسنګ تر کې اوس د دغه تازه دی او د تازه نفس ځواکونه تک نه واز د کابل د کابل کانفرنس د تاشکند د کانفرنس هغه هغه د حکومت هغه هغه د یو چوي د سولې اراده واکه اختلوي نو یو چې هغه تر پختن لاندې مخکې بلکې دا کوي چې دوی واکه د سولې لري دوی اختیار نه لري اوس زموږ تاسو افغان حکومت ته څه کول پکار دي چې د حکومت د امریکا له دغه اعلان څخه وروسته امریکایانو سره دا مسله یو طرفه کې چې لوی خو موږ د سولې لپاره په نړیواله کچه په سیمه ییزه کچه حالې ځلې کې په ملي کچه په ولسی کچه هم دا حالې ځلې روانې دي ولبل خو د سرتیرو اضافه کول مسله خو دغه تدبیر کشکی وای او دا لا باید خو وای ولس سول ته ماده ولس سول وای چې ولس کور نړیږي د دغه څه چې موته جګړې د تلفات په نامه د قربانیانو په نامه لور دا ولست فکر نکوم چې ډاکټر سیب عبد الله چې کونی فهم د ډاکټر سپنی چې کونه په هند په امریکا کې د اوسنوی دولت چارواکي چا په ایران کې دي چا د سیمه یودونه کړي الته خو پرام نه ژوند لري او د ژوند هغه ورستي چې خوشحال باب شیر دی شرط حقیقه چې د خپل مخت ژوند مخت وړي مسله دی ولسته ولس په دې اجمال لري ولس ولته چمتو ده او مخالفینو هم تقریبا مدورسي دغه کې قسم دي د کابل دي دغه پلان دی معقولانه یو په نسبت باندې دغه به چفته به غوړه کړي ولی دا منل چې غوي اغه اصلي مباحث د سول دي هغه د امریکانو شتون ده له اساس نظر دا چې امریکا هم سول نه غواړي ځکه دغه نوی ځواکونه راتګي هم دا معنی لري چې په جګړه باندې ټینګار کوي او زموږ سره په حکومت کې د سول اراده موجوده نه ده څوک مخ کې د ملت مشاور امریکا ته لړ مخ دې چې امریکا ته لړ سي اتمر سي قطر تکلو او یو بل حیاتم د قاسم حلمي سیب او د سول شورا دا هم کلیلی وکترت دوی وختل چې د کابل د غون لفر یو مخ کې د طالبانو یو دغه اخلي چې بیا د خره غلاس وکړي دا مده چې حکومت دا او دا به دې معنی ده چې دوی د کابل حکومت سول غواړي خو لواک او اختیار نه لري او تر څنګه امریکایان نه وي مو تاسو کې دغه د اس سیاست کتاب مطالعه یا د چې دوی په موږ باندې کتاب هم لیکي یا د فیران جګړې کتاب یا هغه کتابونه چې دوی په افغان خاله کې آتا ته روز کندهار چې دوی لیکلي موږ نه لیکلي او دوی کمره چا لیکلي چې څوک په دغه لوبه کې ډیر په ژوره کچه دخیل وي نو هغه دې کړه کوي چې امریکا سول نه غواړي وی په د منځني ختیځ دغه د ناتو سازمان چې کله سره جګړه پات رسیږي دوی باید ختم شي دوی ماموریت پاغه ترګه ده چې اهداف هم نشته کوي ولدا چې دوی بیا د منځني دی خطر دی او د نړۍ کې یو بل خواته لاسه چوي دا معنی چې امریکا د یواز دل فرانسه نه دغه شي دلته موږ د مو تاسو د خیر مخونه او د ګردوهلي ملت د پاریس او د لندن د شي کي خارونو د ژوند څخه ناګري غو هدف لري ولی موږ د یو هوښیار ژوندۍ او هغه ملت چې د 2000 کلن تاریخ دا لرو هغه ملت چې وایي چې بهرام خان محمد کړي جنگیز محمد کړي د غنن چې امریکای خوري هم زموږ ل غیرت او دغه څه خوري زموږ تاریخ او زموږ سرکندونو څه خوري نو دا شي نړۍ په د تاریخ په دغه اساس حالت کې چې موږ او نړۍ واخده موږ باید د امریکا شتون باندې او دی غوی په دې باندې بس کوشش غوی بدوسی او موږ د خپل کور واک او راګر زم بیا خپل واک مهرب صاحب د 2014 کال څخه وروسته کچيري د سرتیرو د راډیریدو لړیم د جاري وساتل شي انګیرنه ده چې دا به د امریکا په ستراتیژي کې د بدلون یو سر ټکی وي څه فکر کوئ دغه بدلون کوم لور ته روان دي د امریکا ستراتیژي د ترامپ ستراتیژي څخه تر اعلان وروسته اوس د سرتیرو د راډیریدو لړۍ عملاً فایل شو بدلون نوی نه په ستراتیژي کې زه فکر کوم شاکر صاحب چې مونږ خو په اصطلاح
هغه وخت کې چې یو سل څو زره تقریبا قوتونه د امریکا په افغانستان کې وو، ز والیوم په کاپیسا کې، او دغه ټول جریان مخ کې تیر شوی دی. بله، لکه 2014 کې 2016 کال کې چې تقریبا دا پریکړه وشوه چې باید دا قوتونه د افغانستان د اوزی په تدریج سره، نو بنا انتقال د قدرت صورت ونیو، او په آخر کې یو تعداد ډیر محدود سرتیری د امریکا فکر کوم چې په افغانستان کې پاتې شو، چې هغه هم په دغه عنوان باندې چې دی به دغه تاسیساتو د امریکایي نه به دفاع کوي او مقصد. نو دا ده چې شاکر صاحب، فکر کوم چې زه هم په همدې عقیده یم چې لکه 2011 امریکایي عسکرو پر راتګ باندې حالات تغیرېدلی نه شي. ما خو مخکې عرض وکړ چې کومه ستراتیژي چې د اعلان کړه، نه تنها د افغانستان دپاره بلکې د تقریبا جنوبي آسیا دپاره، هغه ستراتیژي په عمل کې موږ نه وینو چې داسې کوم تغیر راغلی وي. هلته یوه ستره مسله دا وه چې په افغانستان کې د جګړې یو لوی اړخ پر پاکستان باندې د فشار مطرح کېده، چې که چیرې پاکستان باندې فشار راوړل شي ممکن جګړه ورسره راکمه شي یا وسلوال مخالفین سولې ته آماده کړی شي. اوس په ځای دی چې اصلي موضوع چې هلته خلکو کومې هیلې درلودې چې پر پاکستان باندې فشارونه راشي، هغه پاتې شوي دي، هغه حاشیه کې دي اوس تقریبا، او خبره د سرتیرو د اضافه کولو شوه. نو هغه څه بدلون دی چې افغانان دې ورته هیله من اوسي؟ زه خو فکر کوم چې افغانان دومره زیات هیله من نه دي دې بدلون ته، او هیله من دي هم دومره زیات نشي. زه دا وایم چې لکه چې جامی صاحب هم ویلې، موږ خپله باید د افغانستان خلک کوشش وکړو چې موږ اصلا په جګړه کې موږ زیانمن کیږو. که هغه فرض که د سترو طاقتونو ازمیخ یا دلته جنګونه وي په افغانستان کې، قربانیان افغانان دي او همداراز موږ وطن به ورانیږي. نو بنان زه دا وایم چې دغسې هلې ځلې چې نن سبا لکه ځوانانو زموږ شروع کړي دي، لکه په هلمند کې چې د سولې غږ پورته شوی دی، او همداراز نورو ولایتو کې، زه وایم چې افغانان په خپل ځان باندې نور باید متکی شي، کوشش وکړي چې څنګه موږ وکولی شو چې د دې جنگ لمنه موږ ټوله کړو. او دې دپاره شاکر صاحب یوازې هغه یو بل تقریبا قبلول وحدت یووالی دی، او دا چې د دنیا فرض که ستراتیژي جوړیږي موږ ته هغه سره به بدلون مومو. نو که چېرې ستراتیژیانو ته هیله مندي نشته په افغانانو کې، د ولس غږ د سولې لپاره چې مخکې جامع صاحب مور باندې بحث وکړو، تاسو هم خبرې وکړې، په حکومت کې څومره هوډ وینئ د دې مسلې د تقویت لپاره، د سولې غږ د تقویت لپاره؟ ځکه چې که چېرې افغانستان د امریکي سرتیري راځي، فکر کوم اولین هرکلی به زموږ ستاسو حکومت ترې وکړي، زموږ ستاسو ملي دفاع وزارت به دغه هرکلی وکړي چې دغه تازه دم امریکي سرتیري راځي، د افغان سرتیرو په روزنه کې به مؤثر تمام شي. ښکاره خبره ده شاکر صاحب چې افغان حکومت خو په دې باندې به لبیک وایي، خوشحالیږي به، او دفاع وزارت به د دې سرتیرو راتګ حتما دی مفید ګڼي، دې کې شک نشته. لکه چې ما عرض درته وکړو چې حتما د افغانستان امنیتي ځواکونه دې ته به ضرورت لري چې هغوی تعلیم و تربیه شي، هغوی کومک وشي، هغوی تجهیز شي، تمویل شي. اما دا ده چې په طویل المدت کې یا په اوږدمهاله کې دا دومره مثبت تاثیرات نشي لرلی، په عوض د دې چې موږ ما عرض وکړو چې موږ کوشش به دې وکړو چې موږ څنګه وکولای شو خپل امنیتي ځواکونه موږ تقویت کړو، تجهیز وکړو، تمویل یې کړو، او کوشش وکړو چې د صلح غږ لکه چې پورته شوی دی د دې حمایت وکړو. مقصد حکومت به پرېږدو، حکومت خو کېدای شي چې د دې حمایت وکړي او نه کړي، هغه جنو مسؤلیت د حکومت څه دی؟ د سولې په برخه کې د سولې کانفرنس یا د کابل پروسی کانفرنس مسله یاده شوه، چې هلته طالبان ته وړاندیزونه وشول، یا په نړیواله کچه د تشکن غونډه کې هم په دې مسله باندې بحث وشو. نو حکومت مسؤلیت څه لري د سولې؟ حکومت خو فکر کوم چې اوس دا خپل مسؤلیت وایي چې موږ ادا کړی دی، موږ خو سوله غواړو او خبرې غواړو د مخالفینو سره بې قید و شرطه، چې هیڅ کوم قید هم نه دی وضع کړی. اوس ورته حاضر یو چې تعدیل د قانون اساسي وکړو، حاضر یو چې دوی ته بس ټول امکانات مهیا کړو، هر ځای چې دوی ټاکي موږ ورسره حاضر یو چې هلته کینو ورسره. خو اصل بحث بیا دلته د بهرنیو ځواکونو دی، غوښتنه ده په ولسي کچه هم دا غوښتنه ده چې که چیرې دوی
تر دې بریدا وړاندیزونه کوي نو ول امریکایي ځواکونو سره دغه مسله یو طرفه کوي نه ځکه چې بهرنی ځواکونه کلی خو د سولې په برخه کې تش په نامه ملاتړ کوي بل بل خو په جګړه باندې پنګونه کوي د جګړې لپاره سرتیری را لیږي خیر خبر خدا ده چې د عسکري اصولو کې شاګر سی بیا ششته چې یعنی ک سولې مغوالي ته باید خپل امنیتی ځواکونه باید حمایت وکړي او جګړه د خپل د دفاع لپاره هم باید جاری وساتي او داسې نشي کېدلی چې یو دم یو اوربند دی یو دزبندي دی یو اوربند دی کنه که هغه اعلان شو چې باید دواړه طرفونه ولې موږ څه لږ د عسکري شاګردانو یو چې که دزبندي کېږي نو بیا باید دواړه طرفه د دزبندۍ مراعات وکړي او خپل خبرې مخکې یوسي نو تر اوسه هغه قصه نشته فکر کوم چې یو طرفه سوله ده اوس یو طرفه د خبرو غږ دی د حکومت لخوا چې تر اوسه هم لکه جامع صاحب مخکې یاد کړي چې کوم جواب تر اوسه لا نه دی راغلی د حل لپاره ګرځم محراب صاحب وخت کم دی جامع صاحب همیشه په بهرنی په ځانګړې توګه زموږ ستاسو هغه هم پیمانونه چې موږ ورسره امنیتي تړونونه لرو چې امریکا په سر کې راځي په هغوی باندې غږ کېږي چې زموږ ځواکونه تمویل او تجهیز کوي ولې پر ځای د دې چې زموږ ځواکونو تمیل او تجهیز په برخه کې مثبت قدمونه پورته شي د سرتیرو د اضافه کولو خبر راځي ته اروپایي ټولنې ځینې هیوادونو په افغانستان کې د سرتیرو ډیرولو خبره کړې ده اصلي دلیل څه دی چې زموږ سرتیری په هغه څنګه چې د افغانانو غوښتنه ده لکه څنګه چې د افغان حکومت غوښتنه ده زموږ ساسو د سرتیرو په تجهیز او تمویل کې په نړیواله کچه ګامونه نه اخیستل کیږي مننه اول یو څه خبرې غواړم شروع کوم او مثال د پښتو کې شوی پردې کښته نیمشپو دا خجن چې راغلي دا به بیرته ځي د سنگاپور بیلګه کوم تاسو راغلو سنگاپور په داسې حالت کې اوسه مهم بدلت مثلا جګړې د گاونډیانو له سوهانه ولا ولی سنگاپور په داسې چاته تنظیم کې لاندې غو منابع چې موږ له روغینه لري ولی غوی د لیکوانیو په هڅو باندې نن د آسیا اقتصادي سلور لري بله بل د استعمار شاو زوی نه دوړ موږ په هم تاریخ لرو چنګیز او انګریزو هغه چا چې امپراتوري کې دغه نشته لمنه شو یا هغه چا چې امریکایي دونه هیرولې و چې وریب سرغلی و د نیک دی ریګان خاطرات چې موته شوی دغه مثلا بل یو څو خبر ته غواړم شروع کوم دا چې دوی امریکایي ځواکونه زموږ د روزنه لپاره نه راغلي او دا اوس ډیر خاصه په دې باس کې پینټاګون په کومه اعلامي خبره کړل چې مل شي زموږ ځواکونه به د جګړې لپاره شي bale دا ومنل چې دوی جګړې ته راځي ان دوی سره نوي تجهیزات او نوي الوتکې ورسره د جګړې کې باندې ډېر ماسرې تماشه برعکس دوی په منځ ته ترونکو موږ تعهد راکړی چې موږ د افغان په کور باندې بمبار نه کوو جنگ ته باندې داخلي دا منځ ته ترونکو د دلیل کوي چې لزورور سره سړی کراده نسکړ اته موږ دغه وخت نه مانی موږ سره ترونکو په څه معنا ده هیڅ معنا نه لري نه حقوقي جنب لري تاسو مخکې استعمار مسلې ته اشاره کوله زموږ تړون د استعمار او د مستعمرې ترمنځ بل لور ته غباه چې دوی و چې دا مشروطي جرګه تایید کړه مشروطي جرګه یو سل دو ډیر سل وړاندې زدلوت دغه خبر ته کلن جواب راکړي جامع صاحب زمونږ د امریکا ترمنځ امنیتي تړون د استعمار او مستعمره ترمنځ نو هغه ولادت کی چې ته دی غو دی عسكر پاسپورت نشي چکوله په غلط کی چې ته لکه په ترکیه او قطر کې دین سي تا په کلیو باندې کې دغه سره ګرځي ل ټانک سره ګرځي لکه شهید عبدالحق چې ول شي ل اقایده خل چې وي په ټانګونو سره ګرځي کابل کې او مو چاګونو سره ګرځي اوس ما غلط چې دوی ل ټانګونو سره ګرځي او کابل خار کې موټر په تاریخ کې اجازه باندې نسم سیخ به ولیدي په هغه بل باندې روان چې په یو طرفه باندې نو دا معلوم دي چې کله چې تا اواز مک په اختیار کې نیوي کله چې تو د هیڅ کولو اختیار نه لري او کله چې ستا تولیدات تصیب اتصل نه او صادرات اتنی وصل نه بلانس کله چې ستا د فوج ټول د ماش دوی در کوي کله چې دوی د باندې وای چې 2014 کال مخکې ول چې تاسو ملکی 2014 کال کې ول موږ به هم دی ملت په دغه ژوندۍ فاصله یو نسبه ژوندۍ پات کی او تاریخ سره دغری د موږ د دوی رابطه چې ده کزو نوایم تاریخ به دی وای شي مساوي رابطه نه ده او د اشغال او دی رغل بنه مدیره کوي او باس به جنب بندي کو مهراب صاحب نو بل اخر اوس تکول پکار دي امریکای سفیر راځي د جګړې شدت او د سولې حل زله نو درې محل لار څخه کې د لشي ډیر لن راتوي چې وخت خلاص دي زه خو بیا هم درس کوم چې دی هو راځي باندې کې شک نشته د دې تر اتک نه زوایم چې مثبته ګټه واغستل شي دا به خوي فکر کوم چې هم دغه دی چې شعار لري چې موږ د روزنې په برخه کې راځو او موږ د افغان فوج د تقویات د پر رازو کدینه مثبت ګټه واغستل شي خده
او جامع صاحب لدغه اضافي امریکایي سرتیرو چې شمار فکر کیږي زر کسه ده ګټه خسته شو څو خبرې بد وک ډیر نه په یو لکه دوش په تزر من جګړه ونه کټل په شپاره سولس کال کې مو په دوی باندې حتی یو پوسټه سمبار نه کړ چې دوی ولر څو موږ لس کال نو گزارو کو په ټول کې د اضافي سرتیرو راتک په دې معنی چې امریکا سولې ته متقاعده نه ده او هغه چې افغانان سولې برخه به ډیر سره بدرګه کی نړیوال ټول مدرګه بدرګه کی او حکومت یې ادا کوي په غیر برخه سره کار نه ده دوی د جګړې وګدیدل غواړي ګټه ترنیش وکستای زور ته د تاریخ دی شاګرد پرتګه د سولې د پال پرتګه په داسې حال کې چې جګړه کې می رسرسته ویم او دې ارمان هم چې ولزی خپل کلی او باندې ته د شپنی چاپی د هوایی بمباری او د خپل منځ خلافاتو پرته ولر سم ما ته پرته شر پتنی او پسات څخه ډیر مننه کوم مدان چراله په موضوع مرسته تاسو کا ګران دې موږ تاسو ډیر مننه چې تر دې د موضوع ملتیا کوله تر بیا مو الله ملشه.